دا ماشوم په جیل کې د ټولو نه کم عمر کې دیو د پیدایش سره جیل ته راوستو ځکه چې د دې مور یو کې دیو دلته یو خد هم راشي چې قاتل ای هغه د شلو کالو ای خو هغه ډیر بیزاره هغه ماشوم دی له خو لاړ شي خدا ورل دی کور کی مور دا غي خځ سره جنگ شروع کی هغه مړ کوله ځکه چې د ماشوم وولې خو پولیس والا حالات ټیک کی خځ سره د دې د وجه سو خبرې نه کوي بل ورځ دوباره ماشوم خځ لاړ شي مگر دې پیری ماشوم له دی کور نه کی او پمینه وته وګوري معشوم د جیل په میدان کې لبه کوي خزه راشي او معشوم له دیکه ورکی اوس دی خز له ډیره غوسه ورشي او ټول اووی نور خلک هم راشي معشوم د لوبو د وجه دی جنې کې ډیر بدلاو راشي اوس د دینه بغیر وخت نه تیریږي خو د دې وخت پوری قانون د وجه چې څوک د 18 کال شي نو هغه پرورش د پاره بار تلیږي د دې هلک په وخت کې سلاړ شي د عجیبه حرکتونه شروع کی ټیچر وته وای سمشه خدا بیک سټینډ شروع کی او ټیچر خواله لاړ شي او د مو بوتل راواخلی ټیچر په مخ واچي بیا بیک سټینډ شروع کی او شاته لاړ شي فایر ایکسټنشن معنی پورا کلاس اولوړی پورا کلاس درهم برهم کی دوه هلکان راشي او وینی وی ټیچر وته وی غلط کار دی کړه سزا برته ملاویږي خو دې هلک ته پته نه چې ما سو وکړل کوچ دل ټریننګ ورکوي او دته وی فوټبال وسای کی زکه دې کی دوباره غشي وردن نشي دې بیا بیک سټینډ شروع کی ټیچر یو ګورونه حیران شي فوټبال سره داسې لبه شروع کی تبو چې دغه سوپر پاور راغی او دې ګول وکی او ټیم وګټي یو جنې د سره خبرې شروع کی